گند په خور کې موجوده ما وي ډیر آمد او درست آمد دا خور دي او نن ټول افسران هم راغلي دي ټیکدار هم راغلي دي او عوام چې کوم ختم مطالبه وا د گند ته خلکو ناغا دا د گند پړو نو ډیر لیټ شو او اداغه خبره ډیر آمد درست آمد نو څه کار شروع کیږي باقی دا ټیکدار هم راغلي دي او تاسو د عوامو چې کوم ختم مطالبه وا دا پړو نو بس خبره ختم او اپریشن او تاون گندب خل کو صدا مطالبہ دا کہ اگر دئی سر تعاون کی ٹھیک دار با سبانہ مٹھیری دم پور گئی اور پدے کارم شروع کی گی اور گندب خل کو لپکار دی تھی سر تعاون کی ڈر کھلے دے سر بدا گند پگا کھلے والے راشی حسن براشی اور اگر گند گیری بلرشی عرص بلرشی دا سمی نہیں دا ماشا تھا دا ٹھول افسران ناغلی دی ٹھیک داران ناغلی دی اور دا ڈیرا غٹا منصوبہ دا مطلب دار ہے سپیکر سے تقریباً 8 کروڑ روپو چکم دن سپیکر سے دا دا کڑی دا پدی کے چکم دن دیر پانچ جدون ہم دیر غٹ کوشش تھے پدی کے دے زائد ہم دے پدی کے دے سویل ہم دے دا ٹول ہم الگرو چکم دن دیر غٹ کوشش نہیں دی دا ہم ملے تاسو نماز شاہ تا ٹول را غلی دی بس پیسلہ اوشوا خبر ختم شوا او حقیقت دار ہے جی خلقو دیر غٹ انتظار ہو دیر زیادہ انتظار ہے وہ لکه دا به خلکو وی ته دینه کشمیر مسله جوړ کړل هغه کشمیر مسله چې کوم ده نه ختم شي ان شاء الله.